د جمعې په شپه به خلکو تازه اودس وکړو، اودس به مات کو، تازه اودس به وکړو، چې د جمعې شپه ده چې په اودس کې اوده شم. دا شپه مبارکه ده. نن په پاکستان کې د جمعې د شپې نه د لوی د لعنت شپه بلنې، تمام ډمې د جمعې په شپه ګډېږي، تمام وی سیارونه د جمعې په شپه کېږي، تمام بلو پرنټونه د جمعې په شپه کېږي، تمام کنجر توبونه او کنجر ډرامې په ټی وی باندې دا د جمعې په شپه کېږي. نن په پاکستان کې د جمعې د شپې عمره شرمېدلې شپه بله نه. بیا د اختر ورځې وګوره، تاسو خو ورته له اته ورځې مخکې میټینګونه وکئ. سابق صاحب ټول علما راوغواړي میټینګ وکړي چې په کومه ورځ به اختر، اختر کم دی که زما وس ورسي د اختر به د ملک ورک کم دې قوم له اختر کې دوی له جهنم ګوره ګړنګ. ایو لیونی راغلی ما پسې د دې ثوابۍ د طرفو تبر ور سره او تبر سادر نه تبر اوویستو ویل دا بي جګر ملا ته یې مالا اوزه یم ویل لوی لوی چغې چې وهي هغه ته یې مال خو زه یم ویل واوره په دې تبر به دې کېمه کم که بیا دې چاته ووی چې جنت ته به ځئ جنتونه کم ځي جنتونه مې ویل مات کړه په دې تبر ټول ته ویل دې خلکو کې داسې سړی م ګورې چې جنت ته لاړ شي دی سړی ګورې ویل جنت نشته دې تبر ته ګوره او دوزخ کې مې ښه سیخوالی او تازه کړی دی خلک ولا رالیږه او که مې د جنت نوم ستا د خولې نه واورېدو په دې تبر به دې کېمه کړه مال ډېره ښه ده مال لیونی دی ګزار راباندې ونه کړي قسم په خدای چې لاړو سوچ به کول نو د مولانا عبدالمعبود صاحب خبر را یاد ده مولانا عبدالمعبود صاحب 163 سال عمر کې درې څلور کاله وشو چې وفات شو هغه ته کشف قبور علم و زما په یاد کې دوه بزرگان مالی دلی دي چې هغې ته کشف قبور و یو مولانا احمد علی لاهوری رحمت الله علیه ته او یو مولانا عبدالمعبود صاحب ته ما ورته جی ما ته د یو قبر کشف وکړه چې زم یو مړی وګورم ما ته ویل ولی یقین دی نشته سر ما ورته ویل نه د ابراهیم علیه السلام سنت ده کوم رب ارینی کیف تحیی الموت قال ولم تؤمن قال بلا ولکن لیطمئن قلبی ورازا لاس نه ونیوم ادیرې ته راوویستم چې راوویستم داسې مراقبه وکړه چې مراقبه وکړه سترګې روچتې کړې ما ته ویل بچیا مړی خو درته خیم خو په دې ادیره کې داسې مړی نشته چې وی ګورې وړه دې خوشحال شي دا ټول ویل په قبرونو کې ناست یو غوښې تې غوسیږي لګیا داسې ویرېدم چې په یو منډه مې کور ته ځان ورسولو او مال زه نه ګورم سهار چې ولا بیا رالم ویل راځه که نه ګورې نه مال نه چې نه ګورم ټول عمر به ویل روټۍ خوند در نه کی که دا حال مې درته په قبر کې وخوړ مولانا احمد علی لاهوري رحمت الله علیه کوړي ته راغلی و او زه ورپسې لاړم پېښور ته مې راوستو په قبر کې مې ترې تپوس وکړ موټر کې ما وی جی د فلانی قبر ته تاسو تلی وی چې ہاں میں گیا ہوں ما ان کی کیا حال ہے قبر میں ویل وہ قبر میں پکوڑے کی طرح تل رہا ہے قبر میں پکوڑے کی طرح تل بل سڑی تپوستے ہو کو دبل میں ہو کو دبل میں ہو کو بیا میں دے ڈاکٹر اقبال تپوستے ہو کو میں لاہور شاہی مسجد پر دروازہ کے داغا قبر دے اگے تا خوب ہم تلی ما تو وہی ہاں وہاں بھی گیا ہوں ان کی حالت اچھی ہے خدا جانے ان کی کون سی ادا اللہ کو پسند آئی ان کی حالت قبر میں اچھی مارت الحضرت یہ علم مجھے بھی بتا دو ما تو وہی چی یہ علم میں نے 40 سال میں سیکھا اگر آپ کو شوق ہے تو آپ لاہور آ جائیں آپ کو میں 4 سال میں سکھا دوں تاسو خیال رکھ نو عرض میں داو عزیزانو چه اولیاء اللہ و بزرگان چی دی دا ډیر لوی خلق دا رحمان بابا چه زدر توڑان دی رست و کوما دا سا معمولی سڑے نو دا مالی دلے دے دا مالی دلے دے دا ننا 23 کال مخ کے زد آورے دو خبر دیر کم کوم 23 کال مخ کے دا خبر جوڑے دو او زد تلے ہوں
چې تلو منو لحد سره بنیاد کنسته و او خاریان چې ده گلکارانو نزا بنیاد تور کشو ما اغز مک خورجن اغنده دا نو داس پا جبل می اده لحد ساید اوالو چې اومی والو غراب شو چه پا ده مخ بانده اغل دیوال ور سوریخ چه دنه نگور مسمره پروت ده دمره دمره زلفی دی دمره دمره گیره که سپین زیاد او تور کم دی او ده شوی کڑی خامتا کپنه دی اگل کارانو پاس چگه که چه اتیا اتیا خدانو منه کی کرنه اتیا مال تسی بی تلی آو مال تاسم لانده راش اغیم را کشو ستوری رپی او یریگی ما غیتا پا انکو کیوی چی تسی میرے ہاتھ تے پیرنو پکڑو تے میں اندر ہاتھ کارنا اگر منو اے مردہ پکڑ دینا تا تسی منو چکلاو زلاس ورن نباسم کدی مڑی رانی وما کنا نرامی کا گئی لاس میں ورن نیستو پدے مخ لاس وا پدے گیرا کپن پدے زیونو پدے لاسونا سر ویخت پاک زی که ناستیم داسی پروت تی لکه وستی چیخ لکه وستی چیخ یو پینزه منتا می پی لاس والا ملکی دیش یاسی دانچای پینزه منتا چه خواه تسلی می اوشوا اگه ده سر لاری چه پا ویختو که وطی و قسم پا خدای چه هم صفاق کاری دا ده سترگو بانه نرائی گوندی سترگی کلاوی پا دی بانو میم ور تلاس ہوا دکا جلاس می اوزن ننستو نو ڈاڑا شما کنی یریدم ازم چه پاس رو ختم اغیزر اغا سوره بند همرا خلق زیارت کا پس لمرگا چه بازار وی پا مزار ده درویشانو د جنت د باغ گلونا با دی هیرشی د جنت د باغ گلونا با دی هیرشی کدی اولی دو گلزار د درویشانو درست دیوان د رحمان زار تر دی غزل شا چه بیان یکڑو کردار د درویشانو دا اشعار میں پچگا ہوئی او پسیکڑ را سور شموتی نر دا درویشانو ڈاریک رابطہ و تعلق وی دا اللہ سرا او دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ڈاریک رابطہ نن تاسو راشی پا پیخور کے بلو پرنٹ چلی بلو پرنٹ اس جماعت تے و واجبہ اجتماع دا چی زدر تاسو پوئی پیجا نہیں ہے ٹول دمرک سادہ نہیں ہے پولی پیجن ہے بلو پرنٹو نہ چلی دملک اخبارات و گورا دا جمعی دورزے داغیا مخزین چی منس پانا پکی دا دمرا دمرا کٹو زوانانو جینکو دا ارد اندام بربند فوٹوانی پکی وی کنی دا اخبارو نبیا زمون کور تزی دا بربند فوٹوان دا خزو زمون خزی و لونہ ام گوری گوری ہے کنی زما خزا و زما لور چا کچای بربند او گوری اب اچھوئی نن دا زمونگ دا ملک دا جمعیش پا تاسو ٹول نیکان خلق ہے حضرت صوبان داریک تعلق دے دا پیغمبر سر یو رزی ندیلی دلے تول او رزی پا جڑا تیرک ما خامی چیولی دنو بیا جاری صوبان اوس والی جاری اوس خودی زولی دم کنا و یا رسول اللہ اس میں یو بل شے جڑائی اس دا خیال راغے چی دا قیامت نباد چی جنت تلار شو تخو بچر تپلوی مقام کی ناستی نو زبد سی جنت سکما اے حبیبا چی چرتا تاپ کی نگورما زبدا سی جنت سکم چی چر تتاپ کی نگورم نہ دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے قرآن چی دے جنتو دنیا متنو دے ہرو دے غلمانانو لالچور کرے دے دیکھ راز دا دے دا پہتے بار دے طبیعت دے دنیا سر دے دنیا کے انسانی طبیعت چی خکور وے خکور بے زنگئی خکور بے سیبا جنت
سبوی پکی ونی مانای یو کمره با پکی دل ملغلری دا بخاری روایت دا ملغلری عرضها ستون میلا دا سی کمره بای چی پلنوال بیش پیت میلی دا ملغلری با یو کمره پلنوال بیش پیت میلی یرا خزی حور مقصورات فی الخیام حورا اگه خزی تاوی چی یو یو استرگای تردی تردی گی دا سی خزی بای توری زیاری مندرائی لوری دا سی بایی پکی او زمون خزو که خطوری میز اوز خطوری پاتی نشوی دا پودر رو دا براکتا طولی سپینی نیج پا شرمونو شرمی دا پختن سری دا خزی پلاو بچانه لی دا پلاو نن چه غط پختن ده او لک پا خیطا مور ده نو خزای بربنده کرا راشی چه دا شپی پا یاو بجا در تا اگه اگه خلق و خیم چه سره ده خزو ده سنیمان روزی اقل بدیو خوز اقل پا ده اختر که پا ده شیباغ که ده خزو یو میله شویده زوی امیه اللہ ستالوی قدرت ته چه پا مونگ ده دنیا پا بلا ولی ناره ده خزو یو میله شویده نو تبایه خزی توری زیاری مندره لوری چنگ بای قرآن ویچی نا که انهن الیاقوت والمرجان پرنگ او پا صفایه که با دی یاقوت او دا مرجان او پا شانی وی نوکران بم پکینی او نوکران بم یا نوکران با چنگ گئی و دا دیزه نوکران خود چاستر گنی دا سو گوڑی دا چاغوگ نی کنا نا دی خانان دا نوکران چی دا سی لندیان بوچیانی قرآن وی داغذ نو قرآن با ازا رأیتا هم حسبتا هم لؤلؤا منصورا داس نو قرآن باوی چه تورتا ہو گو رے نو دا گمان باو کی چه دا ملغلرون اچھا تاروی ستے دے یو دا بلد پاس اٹھپ کیا وی بیا با دی نو قرآنو وحلو اساور من فضا وسقاهم ربهم شرابا طهورا د زرو کنگن به چوری او پاگل اسونو بتاتا او بو پیش کئی خوراک بو پیش کئی کتو ہے جنا زی پا ملاستے خورم ملاستے درک بم پکی قرآن وی متکئین علی فرشن بطائن حامل استبرق وجن الجنتین دان دے جنتیانو با تکیاوالی وی پاغا فرشونو چی داغی ست بدش نوری خمود آو وجن الجنت اینی دان او دے جنت دیا نامتو نا کتو ہے زی پم لاست دا سی خورما بزرگی ما بودائن بودا تو خوب پا جنت کیوی نا تول بدا تل اسکالو علکان دی ماما بودا تو بنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بم کل کل خوش تبی کولا یو زڑا خزرالا وی یا رسول اللہ زب سنگ جنت تلارش پیغمبر علیہ السلام ورطے زڑی خزی با جنت تنی وی زب سکو وی زڑی با نزی چی دیر حائی پائی خوکڑ وی دا خدا بندی کدس زڑا تا جنت تلارش جنت پا مذبت سپوئی جی او دے مامالا تا وگی اور کدے دا وگی پا مذبت سپوئی جی لیکن جی غاخی تو چی جنت تزید آتلا سکالو جنائی بشی بیا با جنت تزینو پا خوند بے پوئی دو کلا کلا خوشتبی با سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم ابا عمر نمیو اگه او بلبل ساتلیو حضور بچی پیراغی نو تپوس بیتو کچی یا ابا عمر ما فعلن نو غیر ابا عمر ابا بلبل دی سکو اسو یمن چی در تاسو داسو یک دم داسو شئی کنو نا نا کلا خان دا کلا خوشتبی کوا دا یک دم داسی بوٹکے کما کلا کلا خوشتبی با حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو داسو خیال دا گئی نو از بدعو عزیزانو چی
نور بس ای په جنو چې وفيه ما تشتهل انفس په دې کې پولیس والا خط ته کا از سیان لگ گیا کہ نہ استاد پارام عرض داو چې عزیزانو دا لالچ د جنت او د نعمتونو دا قرآن په اعتبار د تبایع د دنیا سره ور کړی مقصود به ذات شیبه په جنت کې دا الله دیدار وی او د محمد رسول الله په خوا کې به اوسېدلی وي زما په دې خبرو پوهېږئ مقصود به ذات شیبه خوراک نہیں جنت به نہیں مقصود به ذات شیبه د الله دیدار صحابه و یا رسول الله مونږ به خدای ته ګورو قرآن راغی وجوه یومئذ ناظرة الی ربها ناظرة ډیر مخونه به په دغه ورځ تازه وي او خدای ته به ګوري ووجوه یومئذ باسرة تظن ان یفعل بها فاقرة ډیر مخونه به په دغه ورځ خړ وي او دا به یقین وي چې ما سره به هغه کار وشي چې د ملا هډوکي مې مات شي خدای ته به ګوري او د پیغمبر په خوا کې اوسېدل به وي نو صوبان براه راست تعلق دی د پیغمبر سره نو اوس خو دې زه ولیدم ولې جاړې وای ته به په جنت کې چرته لوی مقام کې زه به هغسې جنت څه کوم چې چرته تا پکې نه ګورم قرآن راغی من یطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اے پیغمبرا صوبان تا ہوا یا چپ دنیا کے دے جناب محمد الرسول اللہ سرمین دا پخپل ذات میں دے قسمی چپ جنت کے بم دا محمد پخوا کے اسی گی تاسو خیال رائے چھے نو عرض میں داو چھے مقصود بے ذات شے آغا دا اللہ دیدار بھائی دا ترمیزی روایات تے باب السوق فی الجنہ سیاست خبر کی روانے لے گئی آرام کیے نہیں پا جنگ کیا سونا نہ سر بھی لا وضاحتونا پا دے دو سلوی اخکالا کی تاسو تٹول شوی دی خوین خوار نکا ترو سفی واللہ کا پوئی عرض داو چھے مقصود بے ذات شے آغا دا اللہ دیدار بھئی باب السوق فی الجنہ دا ترمیزی یو مستقل باب جنت کے بعد یو بازار لگی ہفتہ کے یو زل دا جنتیان بگرزی سے دا شے خیستہ دے دا شے فوٹوان براوال یر دا خود ایر خیستہ فوٹو دے فوراں بدا سرے دا غی پشان چھے زکا چھے جنت دا غم زینے دے چھے دا خیستہ دے نو تدسی خیستہ شا چھے دا جنتیان خستری شی اللہ بوئی نور سپکار دی وہی بھیا اللہ ایس کمے نشتا اللہ بوئی او کمے پاتی دے ملیکو تب وہی زما دا اہل جنت و منس کے حجابو نہ لری کئی چھے حجابات لری شی تول اہل جنت بدا خدا دیدار چھو بوری دا اہل جنت بنا سکور پریوزی وہی بیا پروردگارا دا ٹول نعمتونا پی قربان شا خوچ دغا مزا یو زلی بیا دا خوص عاشق سڑے پکا تمام تن میں دا رنجو پسی روڑے تمام تن میں دا رنجو پسی روڑے خو پا ماد تو رستر گو یو نظر یو زلی را تولی دے نو درنجو پسی روڑے تاسو خیال دا نو عرض میں داو چه صحابہ کرام دا براہ راس عشاقو دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما بیان دا سی شروع کرے چا ما خیال داو چه زبا یو افتہ تقریب